علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې کم سړی غواړي چې زما په عمر کې د برکت شي او زما په رزق کې د برکت، زما عمر دې ډېري او زما رزق. کو څوک غواړي چې زما دی په عمر کې او په رزق کې په دواړو کې برکت وي، نو هغه دپاره پکار دي چې دا یو عمل وکړي، دا یو کار وکړي. دا عمل کم یو دی؟ مفتی سلمان اصغر صاحب دوی بیان کړی دی. راځئ چې علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې کم سړی غواړي چې زما په عمر کې د برکت شي او زما په رزق کې د برکت، زما عمر دې ډېري او زما رزق دې ډېر شي. نبی علیہ السلام فرمایل د خپل رشتہ دارانو سره ښه سلوک کوي، غیر صله رحمي کوي، د خپل رشتہ دارانو سره د ښه سلوک کوي، عمر به هم ډېر شي، برکت په پکې الله واچي. عمر ډېرېږي نه، او په لږ وخت کې به الله جل شانو دله د ډېر نیک عمل توفیق ورکړي. دا مطلب دی برکت په الله، او په رزق کې به مولا برکت واچي. څه مطلب دی؟ چې په لږو به د ګزاره کېږي او داسې ګزاره به کېږي چې داسې به د خلکو په ډېرو باندې هم نه کېږي. رزق کې برکت او عمر کې برکت، دا مطلب دی. دا مطلب نه دی چې ستا 10 کاله عمر دی نو هغه به د 80 ته ورسوي. دا مطلب نه دی. دا نه چې الله جل شانو نشي کولی، کولی شي، داسې هم کولی شي، خو داسې ده نه. الله جل شانو اصول او قانون هغه داسې نه دی. بل یو حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل چې بهترین صدقه هغه ده چې هغه ته هغې رشتہ دار لور کې چې هغه کاشحي. کاشح تپوس چې یا رسول الله د کاشح رشتہ دار څه ته وایي؟ نبی علیہ السلام فرمایل کم رشتہ دار چې تا سره حسد کوي، بغض کوي. او نورونو زمونږ کوشش دی چې مونږ ستاسو لپاره اصلاحي او اسلامي ویډیوګانې مخې ته راوړو چې په هغې کې د مؤمنانو مسلمانانو فایده. دا ویډیو د نورو ملګرو سره لازم شریکه کړئ او دا پیج د نورو ویډیوګانو لپاره فالو کړئ.